ملګرو سلامونه نیکی هلی او ډیر ډیر احترامات ومنئ. الله دې وکړي چې تاسو ښه یې خوشحاله یې. د ټول نمخ کې خو تاسو ته په ایڈوانس کې زما لاړه ټول ملګرو ته مسافرو ته که په هر ځای کې یې که په کلي یې که په وطن یې که په ښار یې که مسافر یې که په هر ځای کې د دنیا په هر ګوټ کې یې ټول پښتنو ورونو ته خویندو ته میندو ته زما لاړه ډیر زیات د اختر مبارکي مینه او احترامات ومنئ. ملګرو د ویډیو مقصد یو اهم پیغام دی او هغه دغه دی چې وړوکي اختر په خوشحالۍ کې اکثر ملګري چې کوم دی نو هغه د خوشحالۍ مظاهرې کوي او هغې دپاره هغې ټوپکې راواخلي ډزې کوي هوایی. نو زما په خیال چې د خوشحالو د لمانځلو نورې هم بلا لارې دي که موږ دغه خپلې خوشحالۍ د ټوپک په ځای نور بلا لارې موږ سره دي په هغې ذریعه باندې ولمانځو نو ډېره زیاته بخی ده وایو ډزو نه ځان وساتئ. کوشش وکړئ چې وایو ډزې ونه کوي نور څه لارې وګورئ څه چارې وګورئ خپل دغه خوشحالیانې ملګرو سره بنډارور را جوړ کوي مشاعرې وکوي چېرته په سیل لاړ شئ نو دغه به ډېره زیاته ښایي د ډزو نه ځان وساتئ او خپله هم اختر ښکلی وکوي او نورو ته هم پرېږدئ چې ښکلی وکړي او د ډزو نه ډېر زیات زیان وساتئ. نو څو شعر درته ویم د اختر په خوشحالۍ کې چې تا چې مې زړه کړلو زخمی خبر شم تا چې مې زړه کړلو زخمی خبر شم زه خیر دی دا پکې راضي خبر شم حالات د کور به مشیخه کې خیر وي دعا کوه راته داجي خبر شم څه خو به ځاله مې داغونه ورکړل کړي مې نه ده خودکوشي خبر شم. یو غزل درته ویمه چې بیخي کم و کنه یار دغسې نه و لکه دی چې بیخي کم و کنه یار دغسې نه و لکه دی چې زما تا ته انتظار دغسې نه و لکه دی چې اوس خیالونه دې اوچت دي اوس بیخي ډېر زیات بدلې ہے جانان ستا ما یار دغسې نه و لکه دی چې څه قصه د مین شوی دی څه چل خام خاشته دی دا سړی په سمه لار دغسې نه و لکه دی چې د چا زړه رانه مات شوی د چا زړه مې خپه کړی راپسې مخکې هزار دغسې نه و لکه دی چې اوس چې غټه شوې ښایسته شوې ګلالۍ شوې ښاپیرۍ شوې ستا د حسن مخکې وار دغسې نه و لکه دی چې اوس قاتل دی خونړی دی خلق وجنی بلا شوی دا غازی نادان خار دغسې نه و لکه دی چې ډېر زیاته مننه په اخره کې یو ځل بیا ستاسو د ټولو اختر ډېر زیات مبارک مینه او احترامات.